दे ستر जलसे दे कन्वेंशन काबिल कदर सदर आओ दबी के 63 जमा दोनों कदरदान और मशरान और ऋणों वर्सरा द नूरो चांसदे हल्को दा नन इजलास इसरा खान हुए चे दस वजूहत और दा तमाकू पहुंचा दा लेट शोरो शो और देर रस पस दा प्रोग्राम शो जो चे देर आया दुरुस्त आया देर गलत तरीके सरा दा नन चकम तरीके सरा दमुंगा इस्तेकबाल शो द पटोल लार मांडे द गुंडा खेल नवाखला दके वर्सरा देखवा मुख्तलिफ इलाकों के खलक वलाडू और दा से यो फिजा जोड़वा लकच सिंगा पखवाबा द कौमी वतन पार्टी खान शिरपो कारकुनानी कौमी वतन पार्टी दे वक्त दखल को रुझान जमुन तरफ दे ऋणो माता पता दा चिपा इलेक्शन के मुंता कामयाबी नजर का मुंगा कामयाब नशो दिलता देजल सूबे दा से नुकसान रोड से दो दा वापस खपल जैत रसूल दे मुश्किल कार चाकम हालत चोट शुवे दे नरुणो दा ठीक था चे हमदर्दे वोट हमदर्दे खल्क वो ई की दीशी दा से डेरा गई दमुंगो मसर हमदर्दे खुदा के मतलब न दे चे मुंगा दे पागी के दालाकी खल्को दालाकी आगा दालाकी जिम्मेवारी ची चाहता वाला शी आगा बदे इलाके खिदमत कई कौमी वतन पार्टी को हुकूमती और हुकूमत नहीं को मेंबरी और को मेंबरी नहीं कौमी वतन पार्टी मुंगदा सूरत के मरुस्तुंद पार्टी की इंशाअल्लाह ताला हालात पर खकेगी उस खल को तलक एहसास थे चेहरा दासूशो दरिया इलाके से खिदमत करेंगे तो फर्क पाकिस्तान का खारश हो न ब्या जमुंगा तासुका दरखास्त कौचे दासे पाटे वोट वर्के दासे पाटे नुकसानात तासूली दिला और पदे जमुंगा पदे पुख्तुनख्वा पदे सीमे मांदे शिदा कम तकलीफात रागलन द सैलाब पर शक्ल के द दहशत गर्दे पर शक्ल के द गुर्बत पर शक्ल के द बेरोजगारे पर शक्ल के दाटोल मुश्किलात हो मुंतरागली गया दगम खबर रहा दा हुकूमत चे सैलाब राशि नागया को वक्त वही चे बस मुंगा बताओ को मुंगा बा फलाने कारू को ब्या गए न पसिस नहीं दे तरीके से हुकूमत न चलेगी तो वो पेश पदरी के तो वो मखना ददी अगर गोने चेहरा दा हालात दासी नीचे पदे के सैलाब राखली शो दागे बस नुकसान आती उस खल को मानते द्वीप जोर न गोने ले चे दा तजावजात की डालर रखे दाम नवाम आदि इलाके की और पदे सूबा की जोड़ दिया जमीन पदेसी में माने जोड़ दी दागे खसूक तपोस वाला निश्ता पर उन्होंने
पुलिस जमुंग नौजवान शहीदान शवी दी पर जमा पकड़ शल पिंजीश पके जख्मियान दी हर ड्राइवर पस जनाजे बॉडी राजी और दा सिलसिला जमा पख्याल से रहते दा हुकूमत रागले देनो दा सिलसिला शुरू दा मुंगा को मख के दा तपोस कोल गवाड़ू चे तासु दे दर अफगानिस्तान ता जरगे उली गले और दामू चे मुंगा दा अलता मजाकरात कऊ दागे से नतीजा रोता सो दलम मुजाकरात उकरल फौजी अफसर क्यों नागालैंड और काबल के केस कला विच बस अब सब ठीक हो जाएगा कब जाकर ठीक हो जाएगा दागी पागई के सऊनो कसान वापस रागलन और आगा असल सलाह समझानी दमाग शांति जनूब इस्लाह को बखपल से मानदे दा बाजोर हालात तगोर है दा तीरा हालात तगोर है मुख्तलिफ जेवनों के रोजाना सनसा गई मुंगा दा सुबह पुरामन ग्वाड़ू मुंगा ग्वाड़ू चिदल तरे अमन मुस्तकिल तौर मानदे कायम और दायम शी दागे लपारे जुबानी जमा खर्चो मीटिंगो शो अल्लानिया मानदे दस्खत उसमें आगे ना पस इस निर्देश दागवी लद्दाख से हालात जोड़ के चलता अमन राशि आपको दा अमन रहा न गए और जमूंगा बच्ची उम्दा का शांते ओ मुंगबा पते आगे के कोता अमल वीरान वस्तो नखा मखा बात रोजू प्रदेश ठाकुर माते वो जब मुंग पर अमन रावल है पर इलाके के अमन रावल है दिलता जोशिवे दे यो डेर अजीबा सूरत हाल दे हर सो हर पुलिस अफसर चे दे आगे दा से दी हद पुरा सोले दे चागा न पैसे अखलियो आगे न पस अगर पयो जिले के तैनात की यो सेक्रेटरी जोड़ेगी लाजमी खबर रहा चागा पैसे वर किया बता आवाम से ख्याल साथी अब अखबर जान अगर कम पैसे छोड़ के अजान में पूरा करें न ब्याबा दे आवाम से खिदमत शी उनको रस्त रजा हालांकि सख्त जे जमींदारों चे चाप गनम कर लियो अबुई तो नुकसान उससे चे समरा खर्चे पे करवा दा कीमत दा से हुआ वक्त के दाल पंजाब हुकूमत पहुंचा अंत गलत पॉलिसी चलेगा चाबू खपल लगा खर्चम पूरा न करशवा न पदे हालातों के चे रोजगार नहीं रोजगार पे पैसों दे दहार यो पोस्ट कीमत लगे जले ले मुंगा को डेर हुकूमत ली जल्दी को दास हालात हमने ले जले चिपावे के पहाड़ योशी माने जुमा बाजार में गीतली और मख के बचे दासे आगा वो सब पदेशी जुर्मा ने खामोश है द्वी को दासे टेकी आगा दले आगा सदर वाला से आगे टेकी वर्कड़ी दी पावे की करबुन रुपए ददी सुबह नुकसान हो शो मुंको दे मुल्क चिदा सुबह हकुमनी सुबह तखपल हिसाब मिलोची प्लाकम मसाइल
هغه موږ ته څه کوي وزیران هم نه راځي او موږ سره ځکه چې دلته پی ټي آی حکومت دی اوس راغلی دی خو د دې دا مطلب نه دی چې پی ټي آی حکومت دی د عوام کېدای شي لږ ډېر هغوی له ووټ ورکړي نورو پارټیو ته ووټ میلاو شوی دی ټول هغوی سره نه دي نو تاسو دا د پی ټي آی په وجه باندې د دې ځای د عوامو چې کوم حق دی هغه تاسو هغوی له نه ورکوئ دا د صوبې سره ناانصافي ده موږ دا علاقې تاسو اسرار خان د دې علاقې مسلې هغه کړې موږ سره شروع نه دې علاقې خلکو ډېر مرسته کړې ده ډېر مشرانو هغه اوس نن موجود نه دي نثار خان سکندر کاکا خانګل خان اجر داسې کاغانو بادشاه دا ټول زموږ مشرانو خو د هغوی ټول بچي او ټول خاندان موږ سره دي انشاءالله تعالی دا سلسله به همدغه شانتې مخ په وړاندې بوځو د دې ځای دا کالج چې دی دا پی ټي آی نه دی جوړ کړی دا حاکم ایم پی ای چې پې برید تاوی هغه نه دی جوړ کړی دا چې مونږه قومي وطن پارټي په حکومت کې وانو دوی سره دا زمونږه مطالبه وه یو د هلته د الزیم والا کالج او یو د جنکو کالج دا مونږه منظور کړی و دا انشاءالله تعالی دې کې بلډینګ جوړ دی دا نور کم کارونه چې پاتې دي زمونږ دا کوشش وي چې زر تر زره دا شروع شي زیم والا شروع دی په هغې کې هلکان سبق وایي دلته په انشاءالله تعالی په دې کې مونږه کوشش کوو چې دا زر تر زره شروع شي دا الیکشن نه مخکې مختلف هغې ته د ګیس پایپونه دا صحیح ده دا زمونږه زړه منصوبه وه هغه په هغه وخت کې هغه شو بیا حکومت ختم شو خو دا سره دا الیکشن دپاره نو دا زمونږه ستاسو یو رشته ده هغه په هر حالات کې کو ورځ او کو شپه کو مشکلات یو کوم اسانتیا یي مونږ به ستاسو خدمت کوو دا هغه لحاظ سره دا مونږه د دې علاقې حق ګڼلی او د دې علاقې ته هم دا هغه روسو ځکه چې مخکې ګیس کم راغلی نو هغه بعض ځایونو ته میلاو شوی بعض ځایونو ته نو میلاو شوی دا دوه درې زمونږه پراجیکټ پاتې وو انشاءالله تعالی دا به پوره کېږي دا زمونږ عزم دی چې هر څنګه حالات یې مونږ به دې لپاره اواز ورته و دا ګیس چې دی دا به دلته هر ځای ته چې دا بل څوک په دې باندې هغه دعوه نشي کولی دا ګیس مونږه روسته دی دلته دا کو بجلي ده کو دا سړکونه دي کو دا سکولونه دي کو دا کالجونه دي دا هر څه چې دي کو دا د دې علاقې خدمت هم قومي وطن پارټۍ کړی دی دا ستاسو د دې علاقې صرف د چارسدې نه د مردان د صوابه د بونیر د دې علاقې کې تماکو کرل کېږي او همدا یو نقد فصل دی د دې خلکو لکه کېږي تماکو خلکو سره په کورونو کې پروت دی د ډېرو خلکو خپل پټي خرڅ کړله ځکه چې خرچه یې نه پوره کېږي نو په دې لحاظ سره دا ستاسو مسله نه ده زموږ ټولو مسله ده دې نه مخکې په دې علاقې باندې په ډېر ځایونو کې ګلی ډېر تاوان وکړ د هغې په وجه
نقصان وشو سبزو تم نقصان وشو غنمو تم نقصان وشو تماکم بعض ځایونو کې تماکم خراب شوي خو د هغې باوجود هم کو دا کمپنۍ هم دغسې هټدرمي کوي دا صحیح نه ده اوس خو تماکو هغه شوی دی نو دا خو حکومت ته په دې کې فیصله هغه ده فایده ده چې دا سامره تماکو بار ملک ته لاړ شي د ملک ته زر مبادله راځي په دې باندې خو دوی پوهېږي خو دا ولې داسې هغه کېږي زه د ټبیکو بورډ په کار دا چې خپل یو فعال کردار ادا کړي هغوی اوس دا یو څو کاله داسې بالکل د ټبیکو بورډ هغه شانتې فعال کردار نشته او هغه منډی هغه دا چې څوک تماکو اخلي د دې دوو نه علاوه په کار دا دی چې هغوی خپل یو کردار ادا کړي او ټبیکو بورډ په دې باندې زور ولګوي زه به د وزیر تجارت د هغې لاندې د هغه راځي هغه ته به هم یو د دې علاقې فریاد په خط په ذریعه ورسوم چې بھئی دې کمپنیو ته ووایه چې د تماکو واخلي او بار ملک ته تاسو یې ولېږئ ستاسو روزانه شهباز شریف وایي چې اتنا زر مبادله آیا اتنا زر مبادله ہے دا خو زر مبادله لپاره یو لوی هغه دی چې تماکو تاسو بار ته او خلق تماکو پراته دي نه دې انشاءالله تعالی دا زمونږ ټولو هغه دی دا علاقه ځپلې شوې ده بعضې په سیلاب کې بعضې د ګلۍ په وجه بعضې هسې د ګرانۍ په وجه نو په دې لحاظ سره کو تماکو هغه شانتې قیمتونه کې دا خلک په رست ورځ په دې صوبې کې ټولو کې زیات غربت دی غربت دې صوبې کې دی دې سره مزید غربت کې اضافه وشي اوس خو د خلکو د ګرانۍ خو په خپل ځای باندې سکولونه اوس دوی پرایویټ خلکو له ورکوي پرایمري سکول هم ورکوي دا څنګه ناانصافي ده هغې سره چې پرایویټ شو نو ته به هغه بچي چې دي 60-70% زموږ بچي چې دي غریبانان دي هغوی هم دې ګورمنټ سکولونو کې سبق ویلی دی او اوس چې دا پرایویټ چې هغې نه به فیسونه اخلي د پرایویټ دا ګورمنټ سکولونه کو تاسو صحیح معنو کې هغوی دا سہولتونه ورکړي استادانو له تنخواګانې ټیک کړي نو هېڅ وجه نه چې انشاءالله تعالی دا سکولونه به زمونږ د شیرپا سکول چې دی د هغې هلک چې دی د ګورمنټ های سیکنډري سکول په دې ټول بورډ کې نمبر 1 راغلی دی دا ورکوټې خبره نه ده مونږ غواړو چې دا ملک ته یو فلاحي مملکت جوړ شي د فلاحي کارونو لپاره هغه د حکومت ذمہواري ده کو هغه صحت دی کو هغه تعلیم دی او کو دا دوی نشي پوره کولی نو بیا دوی ته هېڅ حق نشته چې په دې حکومت کې کښېني او دا مزې کوي او دا لوټ پار کوي دا لوټ پار مونږ ته په هېڅ صورت کې هم نه دی منظور زه آخر کې بیا ستاسو مشکور یم نن تاریخي یو کنونشن وشو انشاءالله تعالی دا سلسله به جاری او ساری او په دې چارڅزه کې به قومي وطن پارټي چې څنګه مخکې مقبول ترین پارټي وه انشاءالله تعالی قومي وطن پارټي ستاسو پارټي به مقبول ترین پارټي ډېره مننه